السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. عزتمندو، د قطر حواله سره ضروری پیغام خاص کر زمون پښتنو د پاره. پاکستان کې نن سبا دا خبره ډیره زیاته مشهوره شوې ده چې فیفا ورلد کپ ته په قطر کې او داغه د پاره زرګونه لکونه خلک پکار دي. د فیفا ورلد کپ په نوم باندې پاکستان کې لوټ مار شروع دي چې کم مجبور خلک ته کم غریب خلک ته د هر سړي دا کوشش وي چې زم د قطر تلاړ شم او خپل فیملی د پاره خپل کور د پاره خپل ځان د پاره سو غټم. دغه ایجنټان دغه جنسو والا سنه ست طریقې سره دا غریب عوام لوټ کوي. دغه حواله سره ز تاسو ته یو څو ضروري خبرې کول غواړم، دا ذهن کې یاد ساتئ. یو خو چې تاسو چرتم اپلای کوئ د قطر فیفا ورلد کپ پروجیکټ د پاره، کوشش دا کوئ چې خپل اوریجنل پاسپورت خپل اوریجنل ډیګري سرټیفیکیټ چاته مور کوئ. دویم خبره ده که تاسو ته یو ایجنټ یو ایجنسی دا وایي چیرې فلان کې بیټری ته لاړ شه ولته میډیکل او کا پېښور کې او کا پنډای کې اسلام آباد کې یو ځای کې میډیکل مکوي. د قطر د پاره صرف او صرف چې کوم قابل قبول میډیکل دی هغه صرف او صرف په قطر ویزا سنټر اسلام آباد او کراچۍ کې دی. او دویمه خبره ده چې اکثریت ایجنټان نن سبا 30,000 او 50,000 روپۍ لی ایڈوانس کې او تاسو ته وایي چې انتظار وکړئ او د فیفا ورلد کپ د پاره به تاسو پسې ایمیل راشي یا تاسو پسې به کال راشي. ما ته نن سبا ډیر زیات خلک د پاکستان نه ما سره رابطه کوي او هغوی ما ته دا وایي چې یاره 3 میاشتې وشوې 4 میاشتې وشوې مونږ ایجنټ ته 30,000 روپۍ ورکړي دي او اوسه پورې پته نه ده لګېدلې. نو دا چې چا پیسې ورکړي 30 او 40,000 روپۍ نو ما ته داسې لګي چې د دې به ورلد کپ پورې هم پته ونه لګي. نو احتیاط کوئ چې کله تاسو پیسې ورکوئ چاته او ویزې دپاره اپلای کوئ د جوب دپاره اپلای کوئ خاص کر د قطر دپاره. دغه حواله سره تقریبا 3-4 کالو نه زما دا کوشش ته چې زموږ کم پښتانه خلک ته زموږ د پاکستان خلک ته هغه د داسې معلومات ورکم چې هغه د دغه دوکونه بچوي. مکمل معلومات د لپاره هر قسم ټاپک د قطر حواله سره ما خپل یوټیوب چینل باندې تقریبا 155 ویډیوز شیر کړي تیر شوی 3 کالو کې. زما یوټیوب چینل تلاشي تحسین الله افیشل، هلته به تاسو ته هر قسم ټاپک باندې ویډیو ملاویږي او ان شاء الله چې تاسو ویډیو وګورئ تاسو به د دوکونه بچ کیږئ او تاسو پیسې به بچ کیږي. دعاګانو کې یاد ساتئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو.